سلامونه ونیکی هیلو دوستانو د پی ایچ پی په دې کلاس کې مونږ او تاسو وایو هاو ټو سٹارټ ا سیشن. تیر ځلې مونږ او تاسو سیشن ویریبل کریټ کړی و، اوس به مونږ او تاسو سیشن کارو. سیشنز پی ایچ پی کې مخکې ما به خبرې کړې و ډېر مهم دی دوستانو. راځئ فرض وکړئ یو لاګن سیستم لرو. که چېرته مونږ او تاسو غواړو چې د خپل ویب سایټ هر پیج پروټیکټ کړو تر څو یو کس پرته د آی ډي او پاسورډ نه هغه پیج ته داخل نشي، نو مونږ تاسو چې کله هوم پیج ته ځو هلته خپل آی ډي پاسورډ خو ورکوو، مګر د هوم نه علاوه که مونږ او تاسو نور پیجز ته ځو، مثلا پوسټ ته ځو یا مثلا همدغسې یو بل پیج ته ځو، کانټاکټ اس ته ځو، نو پرته د هغې نه چې تاسو هر پیج کې لاګن ونه اوسیږئ پیجز نشي اکسس کولی. نو دا خو هم لازم نه دی چې مونږ هر پیج ته لاړ شو هلته لاګن شو، که نه یو وار چې مونږ یو ویب سایټ کې لومړنی پیج کې لاګن وکړو باقي نور پیجونه چې اکسس کوو باید خپل هغه مونږ ته اکسس راکړي. نو د دې لپاره باید هر پیج کې سیشن سټارټ شي. چې سیشن سټارټ شي نو هله به هغه ویب سایټ تا ریمیمبر کړي. نو د سیشن کار همدا دی چې تاسې هیسټري تاسو ته ریمیمبر وساتي ستاسې آی ډي پاسورډ لاګن. نو د سیشن کریټ کولو لپاره اول ما څه کړی دی چې یو دوه دانې سمپل شانتې لیست آیټم مینو مې اخیستی، یو د هوم په نوم یو د کانټاکټ په نوم. بیا دا هوم مینو چې دی ما یو پیج سره وصل کړی چې انډیکس ډاټ پی ایچ پی همدغه پیج دی، او یو بل ساده پیج مې کریټ کړی لکه د کانټاکټ پیج کانټاکټ ډاټ پی ایچ پی. دا دواړه پیج زما روټ فولډر کې پروت دی، که نه اوس که زه لاړ شم خپل دا هوم پیج یو وارې چک کو چې څنګه ښکاري. ګوره نو په دې شکل کې مونږ او تاسو ته هوم پیج ښکاري چې ساده صفحه ده او دوه دانې مینوګانې پکې دي. اوس زه وایم چې زه کله دلته راځم نو زه باید هوم پیج کې لاګین اوسېږم، خو چې هوم پیج نه کانټاکټ ته ځم باید زه هم لاګین اوسېږم. ګورئ چې هوم باندې کلک لګوم، دلته تاسې ادرس کې وګورئ، زه اوس هوم پیج کې یم. چې کانټاکټ باندې کلک لګوم یو بل صفحه ما اکسس کړ، اوس کانټاکټ پیج دی دا، که نه اوس زه کوم چې راځم سیشن نه کار اخلم چې هاو ټو سټارټ سیشن. ګورئ د سیشن سټارټ کول لپاره دوستانو جوړول لپاره داسې وکړئ چې زما پی ایچ پی ساحه شروع کړم، بعد د هغې نه سیشن صحیح شو وم لیکه، بعد د هغې نه دغه ځای کې د سیشن نوم ورکوو. سیشن نوم څه شی دی؟ مثلا زه د سیشن نوم جوړوم د یوزر نیم په نوم، او په دې یوزر نیم کې څه شی ایکوال کوم، یعنی څه شی پکې ور اچوم، یو نوم. مثلا نوم دی هاروین 1234 بابو، لایک دس زما یو یوزر نیم دی. اوس زه غواړم چې زه کله هوم پیج ته لاړ شم دې هوم پیج کې چې زه څنګه داخل شم، که نه همدا قضیه کې باید ماته څه وښایي، زما د یوزر نیم باید په سکرین کې ماته وښایي. نو د دې لپاره باید مونږ دا سیشن ایکو کو. نو ایکو لیکم ډالر انډرسکور هماغه خپل سیشن، او سیشن څه شی دی؟ د سیشن نوم دی یوزر نیم، صحیح ده؟ نو هلته لیکم یوزر نیم، دا مې سیف کړم. ښه، تاسو کوشش دا وکړئ چې کله تاسو سیشن کریټ کوئ که نه سیشنز باید تر ټولو مخکې چیک شي، یعنی کله چې ستاسو ویب سایټ لومړی ځل لپاره لوډ کیږي لومړی باید دا چیک کی چې آیا دغه صفحه په سیشن باندې پروټیکټډ دی که پروټیکټډ دی، آیا کس لاګن دی او که نه دی. که لاګن نی نو بیا ورته هغه صفحه نه ښایي، بیا یو میسیج مونږ پاس کوو چې پلیز ټایپ یور آی ډی اینڈ پاسورډ. نو بره د صفحې سر کې باید مونږ همیش سیشن سټارټ وساتو. نو په دې شکل کې زه راځم دلته ورته وایم چې سیشن سټارټ کا، صحیح. د سیشن سټارټ کولو لپاره ډېر سمپل کمانډ دی، صرف د هماغې سیشن تاسو نوم ولیکئ. سیشن سٹارٹ شو اینڈ لائک دس پیرنتھیسس کلوز، صحیح. هر یو صفحه کې سر کې چې ته غواړې چې هغه صفحه پرته د پاسورډ او د آی ډی نه پرته د لاګن نه څوک هغه پیجز نشي کتلی، لکه د یوزرز پیج، پوسټ پیج، ریپلای پیجز یا فوټوز یا ویډیوز، هر صفحه چې ته غواړې چې هغه کانټینټ پبلک نه دی هغه یوزر باید همدغسې ونه ګوري تر څو چې اکاونټ ونه لري په دې ویب پاڼه کې. نو د هغې ویب سایټ پاڼې سر کې سیشن سټارټ شوی دی او هلته سیشن کال شوی دی. ګوره اوس هوم پیج کې ما سیشن سټارټ کړی دی،
هوم پیج کې ما دلتا سیشن کریټ کړی هم دی او هم دی هوم پیج کې ما سیشن بیرته ایکو کړی هم دی یعنی ما ورته ویل چې زما یوزر نیم وخای که زه دا سیف کم او لاړ شم خپل هوم پیج باندې کلیک وکم نو وګورئ داسې فرض وکړئ چې زه اوس ویب سایټ کې لاګین یم او په دغه ځای کې یا دغه ځای کې ماته زما د آی ډي هغه څه ښیي نوم هاروین 123 اما دوستانو که زه چېرته کانټاکټ پیج ته لاړ شم ګوره کانټاکټ پیج کې څه شی دی سیشن نشته دی اوس دا پبلک ډایرکټ اکسس کولی شي زه وایم چې نه دلته هم باید سیشن موجود اوسي چې دا پبلک اکسس نه کړي نو د دې دپاره زه راځم دلته او خپل کانټاکټ پیج ته ځو خپل کانټاکټ پیج کې هم کولی شو مونږ تاسې سر کې سیشن سټارټ کړو صحیح ده کانټاکټ پیج ته لاړم او دلته مې سیشن سټارټ کړ اوس چې ما دلته سیشن سټارټ کړی دی او چون دلته ما سیشن کال کړی نه دی نو ګوره دوستانو کله چې ته د هوم پیج نه کانټاکټ ته ځې نو تاته به هیڅ شی نه شو کوي او ګنی ایرر به هم درته شو کوي اوس ګورم چې زه هماغه سیشن چې ما هلته کال کړی او دلته هم کال کړم یعنی دلته خپل سیشن ما آن کړ اوس زما هماغه یوزر نیم ورته یم چې دلته ماته وښایم نو زه کولی شم چې راشم ورته یم چې ایکو کا سوري دلته به اول پیج پی شروع کو او بعد د هغې نه ورته ووایو چې ایکو کا نو ایکو کا ورته ووایو چې کم شی مونږ ته ایکو کا زمونږ هغه سیشن ویریبل چې کم دی صحیح نو هغه سیشن زمونږ څه شی دی یوزر نیم دی که نه یوزر نیم او دا مې سیف کړ اوس که زه د هوم پیج ته راشم یوزر نیم ماته ښایي او که کانټاکټ پیج ته راشم نو څه وایي چې ایرر یوزر نیم په دې کې نشته دی لیټ می چیک وټ ښه دلته مانه چې هیر دی سنگل کوټس دا یوزر نیم به په دې کې ور واخلو او دا به سیف کړو او یو ریفرش به وکړو نو اوس وګورئ که زه هوم پیج کې مې لاګن یم او که یوزر نیم کانټاکټ پیج ته راشم هم دلته لاګن یم دا ولې دا ځکه چې که تاسو انډیکس پیج ته راشئ ما سیشن سټارټ کړی دی د انډیکس پیج کې چې مونږ لاګین یو دی نه چې مونږ اوړو لینک باندې کلیک لرو کانټاکټ پیج ته راځو هم مونږ ته یوزر نیم ځکه ښایي چې مونږ دلته سیشن لرو که چېرته زه د کانټاکټ نه دا سیشن ایسته کړم یعنی دلته سیشن سټارټ نه دی نو اوس به مونږ ته ایرر راکوي ګوره هوم پیج ته رالم سیشن آن دی کانټاکټ پیج ته چې زما ګوره ایرر راکوي ولی مثلا دا ایرر تاسو سره چی دی دا ایرر په ځای مونږ او تاسو بیا ورته ویلی شو چې مونږ ته شوکا پلیز پرووایډ یور آی ډی اینڈ پاسورډ ټو ویو دس پیج او که هوم پیج ته ځې نو پرابلم خو کانټاکټ ته چې راځي وای ځکه کانټاکټ پیج کې سیشن اوس سٹارټ نه دی اگر چې سیشن مونږ ایکو کړی دی چې یوزر نیم باید وښایي خو سیشن آف دی د سیشن آف نه مطلب اوس دا دی چې ته لاګن نه ګوره که زه سیشن آن کړم واپس اوس که زه رازمه هوم پیج ته نو ماته به یوزر نیم خی او که کانټاکټ زم هم یوزر خی نو دوستانو دا و طریقه هاو ټو سٹارټ ا سیشن د پیج په سر کې سیشن سٹارټ ولیکي او بعد دی هغې نه خپل سیشن کریټ کړي د سیشن نوم ورکړي او هر چیرته چې غواړئ چې تاسو ته هغه یوزر نیم شو کی هلته دا ایکو کړئ خلاص او هر پیج کې چې غواړئ ته سیشن اکسس کې د هر پیج سر کې باید سیشن خپل سٹارټ وساتئ په سیشن باندې انشاءالله نور هم بحث کوو راتلونکي ویډیوګانو کې خو دا لیکچر اوږد نشي نو تاسو په لوی رب سپارئ